زمرو زه کله کله سوچ کوم کنه دا بعض خلک چې دغه کوي تراوی کوي او دا درس او خپې جوړ کړي ښکته کېږه او پورته کېږه نه د قومي پروا شته نه د جلسې پروا شته قومه پېژنې دا سمع د رکوع نه بعد چې سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد مونږ وایو دا ادرېدل دې ته وایي قومه د یوې سجدې کولو نه بعد چې پورته شي او کینې او بیا دویمه سجده کې د دې دو سجدو په منځ کې دا ناسته چې دا دې ته وایي جلسه دا قومه د رکوع نه پس ادرېدل یو پوټی او دا د دو سجدو په منځ کې لږ په آرام کېناستل دا یاد ولره دا واجب دی واجب او چې تا سمع الله لمن حمدا هغه دې یا ویلې یا نه ویلې سر دې پوره پورته کړم نه دی او د رکوع نه پس چې کوم دی فورا په مخه سجدې لذي مونږ دې نه کیږي تا یو سجده وکړه او د دویمې سجدې دپاره ته به بیا پروځې د دې سجدې نه پس به ته د دوه د لږ غوندې کینې انتظار به کې چې بدن دې لږ غوندې په آرام شي بیا به بله سجده کې که دا جلسه دې اونه کړه مونځ دې نه کیږي په ایمان باندې وایي مونږ قومو جلسه کوو د قومي جلسې پروا نشته بعد په منډه منډه باندې چې کوم دی زر زر ځان فارغ وم نو هلکه چې دونه در باندې تلوار ده ځان فارغ یې او دا مونږ دې خرابېږي دا ځان څنګه ستړی کې خو مې کوه بیا نو او چې نه ته ثواب ګټل غواړې نو بیا مونځ د مونځ په طریقه باندې وکړه نو ما عرض کوو چې دا بعضې خلک چې تراوی کوي دا خالص د انوري اصف وي ته به وایې اوس دې ځای کې دی چې ته خبرېږي هغه بیا بل ځای کې د ځوان بچې پرېوتي وي ته به وایې دې لا پاسېدلې نه دی هغه بیا په مخه ایغ نیغ ولاړ وي نو الله پاک دې زمونږ استاذو په حال رحم وکړي تراوی عبادت دی دا کار ثواب دی اوس د ثواب والا عمل تا له خدای دا د ثواب عمل ګرځول دی او ته دومره خراب کې چې هغه عبادت وکړي خو ثواب خو به میلاو نه شي کنه نو هغه عبادت څه فایده شوه ټیک ده ستا فریضه ادا شوه ستا عبادت وشو په کېدو باندې خو تش وشو دا عبادت چې کوم ثوابونه دي هغه ثوابونه نه خو ته محروم پاتې شو د دې وجنه حضور پاک صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمائی جعل الله صيامه فریضه الله رب العزت د رمضان د میاشتې روجه یو فریضه ګرځول ده دا فرض ګرځول ده او د دې میاشتې د شپې قیام چه ده د شپې تراوی والا عمل دا الله پاک ګرځول ده کار ثواب نو ما عرض کو چې حضور پاک د دعا او عملونو نسبت کړی دی الله پاک ته چې روزه فرض کړی خدای ده دا تراوی کار ثواب ګرځول دی خدای دا خدای پاک ګرځول دی او ډیر خلک بیا داسي چې هغه با تر کاته وکي نو بیا به روان شي دا د ځان خوړو لپاره چې زه خو دونه لوی باټه کولای ما چې زه پوهېږم چې بس اتره کاته مې وکړل کار اوشلو باټه کولا اتره کاته کورو باندې ستا تراوی اونه شوې ځان مستړې کوا دا په حدیث کې چې د اتو رکاتو ذکر راغلی دی هغه د تهجد باره کې دی تراوی یو جدا عمل دی او ته د حضرت عمر نه لوی سړی یې لا بعضې بدبخته وایي بیا دې ته عمري سنت وایي وایي زه نه دې څه ضرورت دی دا عمري سنت دی نو ته به د عمر فاروق نم ډیر لوی سړی یې نو عمر فاروق خواغ انسانو چې حضور پاک داغه باره کې فرمایلی دي که زمانه پس پیغمبر راتې نو عمر فاروق داسې انسان دی چې دا به پیغمبر جوړ شو د پیغمبرۍ کوالیټیز او د پیغمبرۍ صفات او د هغې کمالات په ده کې موجود دي خو زمانه پس پیغمبر راتل شته دی نه د دې وجې نه عمر هم پیغمبر نه شو نو د داسې لوی سړي سنت او د داسې لوی سړي عمل او صحابي د نبی علیه الصلاۃ والسلام د لیدونه یا د نبی علیه السلام نه د اورېدو نه بغیر یو عمل کوي خو یا د پیغمبر نه اورېدلی وي
یا پیغمبر کتلی وی نو ال صحابی عمل کئ نا ترکا دا تراوی میں اکڑی او دا اکثر دا خبرکم یا بدبختہ کت شل رکاتاو کے نو سب ہوشی پشدت ما فرض کلا چتوے اترکا دا تراوی دی نو دا شل رکاتا چوکڑی دا اترکا دا خو پکی ہوشو کنا خطا چ اترکا دا اکڑا پاتو رکا تو کے شل ادا شلو شل خو پکی نا ادا کی گی اللہ رب العزت دے منتر عمل صحیح توفیق را کی دا دا ثواب اعمال دی خپل ثواب ضائع کول ندی پکار اللہ پاک دے مونتا دا ثواب دا حاصلولو نور موقع را کی دا موقع را کردا دا رمضان دا میاش پتہ نشتا پتہ نشتا بل میاش بل کال با رمضان کی مونگا یو کا نیو زمون دیر مرگری پا دی جماعت کی بہو ماسٹر صاحب دا غزے قریو کی وفات شکنا چاہ تا پتہ وچی دی امری لارو اگر رمضان پاک باندھے رہا نہیں دارنگ پتہ نہیں لگی اللہ تعالی سب پتہ لگے گی شاید شعبان پر پین لسم اشپا بانے اللہ دا مبارک کے سب فیصلہ کرے گا تا سب پر اب یقین ہو کہ زخو چھے ہر اشپا کٹ تظم او سملم زما پا دماغ کی داوی چھے پتہ نہیں شاید ساکھ میں بس بن دے یوں کرنا نو مرد زان تا ارو اخرا یادو الپکار دیرون واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.